کینما اعوذ باللہ بسم اللہ و شروع موتے تو خوشبی لگولے نہ دا وینا تلاوت شروع کی نو ناشنا خوش دا بلڈنگ بٹول خوشبویاں نہ ڈاکو بار با خوشبوئی ہوا تو دی وجہ صدا حقوتی بستا سما بھی لے نو آخر دا چی تانگے کو یہ نمو تاجو آیا بیا ہوتا ہوئی شما نبی علیہ السلام خوب کوری دو شما نبی علیہ السلام خوب کوری دو زن نبی علیہ السلام سر ناس سما اما تاویچ نافعی لگ تلاوتو کا ماتا موتا یا رسول اللہ تب پتا سبان نازل شوی دے گی سب منگا سے حیثیت دی چیدے تا توائم وی فرمائل کی زما دا فخدا کہ دا قرآن نبل نورما زما دا قرآن گویا آورتا شروع شو تلاوت واتا کھاؤ نبی رسام بجرن پڑتا چکل ہے تلاوت بس کو نبی رسام ہوتے بچو مات رانیزی شا چرانیزی سے ہوتے خلوہ دکا ایما خلوہ دکا زما پخلو کی دری پیری دا دری پیری تکان راتو کو متیسا امام نافع سے خلقو دوی چی دا اکا خوب نا پس دا چی کم دے تلاوت کوم دا خوشبوی اللہ پاک کی ذاتی دا قرآن برکت دی قرآن ناشنا کتاب دی دا برکتون کتاب دی دا عزتونو کتاب دے اور دا دولتونو کتاب دے دے قرآن صلی اللہ علیہ اللہ کو مال انسان لور کی دا بل اسی سر نور کی قرآن سر مال ور کی نبی علیہ السلام فرمائی القرآن خینا قرآن مالداری دا یعنی قرآن مالداری سبب دے لا فقر بعدا نبی علیہ السلام فرمائی قرآن لا پس فقیری نشتا ولا غنا سوا اور دا قرآن نا سوا مالداری نشتا تا دا غلفاظ دی دا ساس مشران استادان دی اکوڑی مدرسہ نزدیک اکوڑی مدرسہ دا تقریباً سلور ذرا 15 کسان پکی استادانو طالبانو خادمانو تقریباً 15 بھئی مدرسہ دی 15 کسانو نا 3 وقت ڈوڑے ورکی 6 سر سار مال ڈوڑے ورکی غرمہ ڈوڑے ورکی ماخام ورکی اور تاسو تپوسو گئے لیکن وہ دے طالب دے اور دو یو یا دو ملمان رالو دے بلنگر تا چھٹولی گی ماسرہ ملمانی دی واللہ ملمان ڈوڑا ہے مرکی بل طالب چھٹولی گی ماسرہ یو ملمان دی تاغم مرکی بل طالب کو ماسرہ دو ملمانی دی تاغم ڈوڑا ہے مرکی اور تپوسو گئے دی طرف تا دو مولانا عبدالحق رحمت اللہ علیہ سیواد اخفر کورا مرلز مکر نشتے بیمار شو دورا تپوس کو تنو دویم چت کے پروتو ما بیا تپوس کو دخل کنا میں دا مولی سے جیداد ہو یا سو ما تی دخلے پمر کی بندہ یو کور دے دو شپک مرلی کور یو دا دین سیوان نی یو مرلز مکشتا نی دکان شتا نی مارکٹ شتا نی بزنس شتا اس شئی نشتا بندہ غیر فقیر دے بس دا پروت سوڑے اریان شی دا مولانا سے جیداد نشتا کارخانی نشتا منڈے نشتا ڈیپوار نشتا مارکٹوں نے نشتا نور تجارت نشتا اور کئی سرور 15,000 کسان ہونا 3 وقت روڑا ہے اور کی دا کم دے رہا ہے سڑے سوچ کی دان سارا
زه د ځان یادوم چې په ما د یو نه دوه مېلمانه چې د ما ورګزر خطا شو چې دې پلار له به کوم دی کول او دا 15,000 کسان 3 وخته ډوډۍ ورکوي او ظاهر کې نو د حکومت ټکه ورکوي بلکې تنګوي یا حکومت یې تنګوي او نه د هغې خپله جایداد کارخانې شته دا د کوم دی راځي نبی رسام رښتیا وایي القرآن غنا قرآن مالداري ده یا ستاسو دا مدرسه دی جماعت ته وګوره په دې تمام کالوخان کې داسې بلډنګ نشته دی لوی خانان دي پکې بنګلې به یې جوړ کړي داسې بنګله نشته دی دومره ځای کې لوی کور داسې بلډنګ جایدادونه یې بلا دي او نوکرۍ یې څه دي خدا نشته دی او ستاسو د استاد مجاهد صاحب جایداد یې کم دی مارکیټونه یې کم دي دکانونه یې کم دي تجارت یې هېڅ شی نشته د خدای فقیر دی بس الله ته یې کچکول نیولې مال راکړه دا د قرآن برکت دی د قرآن خدمت کوئ هر څه به در الله درکړي دا سیدونه هم الله پیدا کړي خو هغه وایي نامړه راشه که نه خدمت کوه که نه القرآن غنا لا فقر بعده قرآن نه پس فقیري نشته ولا غنا سوا دی عربو ته وګورئ چې نبي اسلام نو راغلی قرآن نو دی به مردار خوړي د عربو به مردار خوړي د چا به غویې مردار شو سخی به مردار شو اوښ به مردار شو غوا غویې به مردار شو ګړې بیزه به مردار شوه